ګولي همیشه کوشش کوي چې هر څه د تبیخی له الله نه وګولي ولې د دغه ضد کسان مخکې مو ویلې یعنې حسد چې ورته پیدا کېږي او سړی که چاته خدای تعالی مال ورکړی وي د هغه سترګې د توان د دیدن د هغه مال نه لري همیشه دا کوشش کوي په دې لاټه کې وي دا د حسودو کسانو دا یو صفت ده چې همیشه کوشش کوي چې په څه رقم سره کومه طریقه باندې مال پیدا کړي سزا نه ده سره باید برابر کړي او که هغه نشي پیدا کولی نو دا توقع لري چې یا الله دته دزدا مال ورکړی زرته زر یې درنه نیسته نابود کړه چې له ما سره برابر شي داسې په قبر کې له ما سره نه دی خدای دته نه واخلي زوال د نعمت دی منعم کوي امید کوي هیلې یې کوي چې زر تر زره دا نعمت د دنه لرې شي ولاړ شي دا د حسود انسان صفت ده الله جل جلاله د دې حسودو کسانو په ارتباط سره فرمایي چې ام یحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله آیا تاسو حسد لري حسد کوئ له هغه کسانو سره چې هغه ته الله جل جلاله مال ورکړی ده یا په بل آیت شریف کې چې الله جل جلاله فرمایي ولا تمدن عينيك الى ما متعنا به ازواجا منهم زهره الحياه الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وابقى تبع دخلك اموال تستر لي نمني ولي هر شيء الله تعالى دركني په غبا دي راضي سا دي الله په تقدير باندې راضي وسا ده المؤمن او دغه خاص مؤمنونو صفات ده چې په عباد الرحمن کې راځي چې د الله جل جلاله په ورکړه باندې ځان ته قناعت ورکوي وي راضي اوسي رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې ابو هريره رضی الله عنه روایت کې فرمایي سيصيب امتي داء الامم قالوا وما داء الامم قال الأشر والبطر والتكاثر وتناجش والتباغض والتحاسد حتى يكون البغي ثم الحرج ودماء أمتا هم انتقال سوى إلى دار المرض لفقواني أمتونا شهر مرض تشعي له هذا التكليف تشعي له هذا الأشر كفران دي نعمت الله سيكم نعمت الكريدة ما شكري بيك يبقى غباني رازي نبي يا لو غنى الزيارة مطلعي بدري يا الله ورك ورك حسن قبل نبي والبطر أو دير زياد خوشالتيا يعني خبلا خوشالي حرام أنا وللحدنا زياد خوشالي في وشيبا نكوي یعنی سر حد طغیان تا رسیگی بلا خوشحالی کرد حتی بلا خوشحالی سر گناه زد در اخری و تکاثر زیادواری مال دید همیشه کوشش که بیسی مال بی زیاد بیده نورو نه زبا دیرو دارم لحال لاری سمی کل لاری دی حرام وی لاری دی غلا وی لاری دی چور وی چپاول وی غصب وی دی خلق و حق ورن وی خوبا دیمان مال زیاد وی او نور خلق ما تلت الغلامان خود دیو دریگی و تناجشو او دیغا بطور روایتو را غلی تشاخونم را غلی تناجشم را غلی دا تنافسم را غلی دا پر روایتو کی سی همیش دا واری سی لنور سر زانون برابر دی و البغض و کینه مرض دی بغض و کینه په میراث رسېدل انتقال سوی ده حسد کول د نعمتونو زوال غواړي د نورونه او تر دې اندازې پورې سي ده تجاوز ته سړی رسېږي د تجاوز سره حد ته رسېږي چې همېش باید متجاوز اوسي بیا تجاوز وکړي پس له هغه نه نو ثم الحرج کله چې تجاوز شروع شو نو بیا قتل و قتال و بدبختي شروع کېږي لکه چې موږ په وطن کې روان
دا ټول د کبر او غرور او حسد او د کینې عامل دي چې له ځان نه بل څوک نه قبلوو همیش باید ځان په خلکو باندې تحمیل کړو همیش د موږ خبر باید خلک ومني متکبر سړی همیش غواړي چې خلک د ده احترام وکړي خلق باید د خپل ور جیت کینوي کله چې مجلس ته داخليږي د دې انتظار لري څوک راځي د مال اوس نیسي او د مجلس په صدر کې کینوي چې دای خبرې کوي دای ارزو لري هیله لري چې ټول دې خبره باید ومني او دلایل منوي نو دا به بختي په موږ کې ډیره زیاته ده کله چې په مجلس کې کینو مجلس شروع کیږي نو که د علم مسله وي د دیني مسله وي له غنه به نوی عالم نه وي هغه سړی به ولو که دو ټکي مونځ مې زده نه وي خو په دین کې به داسې فتواوې ورکوي چې دا یو متخصص د دین ده ځان به کم نه درته راولي ځکه که کم راځي خو بیا شرمېږي که نه بده ده بیا به پوهان دی که نه ولې ځان به کم راولي که د سیاست مسله سي نو پوه موږ خو ټول الحمدلله د بل چا خبر نه منو ګلمرجان غوړو بس زه ګلمرجان غوړو چې نه یې مالا کوم نه روان دي هیڅ خبره باید ټول په سیاست کې موږ پی ایچ ډي لرو که د اقتصاد خبره وي دی به نظر درته درکوي که کوي مثلا د ساختماني خبر وي یو انجینیر کار ده یو بلډنګ جوړوي خو دی به نظر درته درکوي چې نه دغه ځای به داسې سي او دغه کړکۍ دلته راسي د دیوال باید داسې جوړ شي اوس به غیر تاسې نشته کړی په دې نشته کړی د طب په موضوعاتو کې به یو ډاکټر به دلته ناست وي د طب ډاکټر به ناست وي دوایي به نه درته تجویز کوي نسخې به نه درته لیکي ځکه نه غواړي چې ځان کم راولي یوه ورځ حضرت عمر بن عبدالعزیز د تواضع مثال ده چې د الله جل جلاله خاص بندگان څه رقم کمین وي څه رقم متواضع وي حلیم وي په مجلس کې ناست ده چې دوستان ورته راغلل مجلس کې کېناست وخت یې مجلس یو دی جګ سو یو چراغ ګل او بیرته راغی کېناست یو له ملګرو نه ورته وایي چې یا عمر ته چېرته جګ سو ته خلیفه یې ته خو امیر وې خو موږ ته به دې عمل کړی وسې موږ دا کار کړی وای تللي وای هلته دی ورته وایي تاسو څه فکر کوئ مخکې له دې چې زه چراغ ته لاړم چراغ ګل کړم زه عمر وم کله زه لاړم بیرته راغلم زه هماغه عمر یم چې شنه نه رانه کوم سوي نو دا کار چې ما کولی شم تا نه مې چې ویلې ما کولی شم ما خپل وځم موږ څه وایو موږ کس زه یو جیت اور اسی کو نور بیا ټول دې موږ مزدوران اوس ټول دې موږ خدمت دی اوس موږ ته ټول باید کار وکي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه مخکې له خلافتنا په مدینه منوره کې میخي بالوسلې د جنکیو ته به میخي الوسلې سراګیل به کله او شدې به ورته ورکولې پس له رحلت د نبی علیه الصلاه والسلام نه کله سه منصب د خلافت ته ورسېدو او جنکۍ راټولې سولې وایي اوس خو دا سړی امیر سو موږ ته به دا میخي څوک خلاصي اوس وایي د مقام ډېر لوړ شو خو کله چې امیر سو له هغه نه متواضع تر شو هماغه کار چې مخکې له امارت نه کوو هماغه کار یې کوو بلکې له هغه نه هم زیات چې یو بوډۍ ښځه وه په مدینې منوره کې زړه ښځه وه کونډه یتیمانو له غاړې خپل په سترګو ړنده او هیڅ کار یې نه درلود ولې ابوبکر رضی الله تعالی عنه دغه د شاګرد رسول الله چې حلم رسول الله نه زده کوي تواضع رسول الله نه زده کوي ادب له رسول الله نه زده کوي ځکه دغه مقام د ادب ده له اجتماع سره له خلکو سره په تعامل دی برخورد له خلکو سره څه رقم ده هغه هلته ځي پس له مانځه د سهار نه انشاءالله سه زه په پنځو دقو کې خلاصه کوم خلاصوم چون موضوع ډېره لویه موضوع ده سهی نسي کولی چې ټول ډېر خلاصه ووایي په هر صورت ابوبکر رضی الله عنه پس د سهار له مانځه هره ورځ د ځي له مدینې نه لرې د هغې بوډۍ کره د هغې زړې ښځې کره ننوځي د هغې کور ورته جارو کوي ظرفونه یې ورته مینځي ماشومان یې قراروي څه خواړه یې ماشومانو ته برابري یتیمانو ته ورکوي هغه دې چې ښه قرار شي کوټه یې ورته جارو کوي پس له هغه راوځي حضرت عمر رضی الله عنه یو وخت ګوري چې د ابوبکر له مانځه نه وروسته نه ویده څه شی کوي
زی تعقیبوی سے دای چی شی کیز دو اور مسجد پاس مانزه تعقیبوی سی گوری دا ابوبکر دی زڑی پور تن نموزی ولری چی دی لیگی کلس تو ور سات یاد کی تیروی راوزی ابوبکر رضی اللہ عنہ عمر رضی اللہ عنہ نے گوری حضرت عمر نے نموزی دی پورتا سی گوری و زڑا خزل دری ضرور اعتماد اور پراتی دی او دیر یو حالات کے پراتا دل داس نے اس طرح یہ نبی دینا بنا دا دیر زڑا عمر رضی اللہ عنہ دریگی تعجب بیت یا اللہ دا غدا حرم چر اللہ جل جلالہ دے سری دور کرے دا لدی بودی نے بکتا نے کبھی سدا سرائی دا رازی دا چوب دا تی پیتے نی دا چشت رازی اگر اور تو ایسی اور رضی اللہ کے سن پیگا مسے چوب دا نی پیجانا ما خو اللہ جل جلالہ مت مقرر کرے دا دا ہر روز سحر رازی دما جای را د پاکوی مشور می آرام وی میزی مخلص ور میزی ډوډۍ ور ته برابر کی پس خدما کوټه جارو کی ور ننځي تر بل سهار پورې د ته تواضع وای دا کمینی را کله چې مقام ته رسیږي ځان نور کوي د خلکو په خدمت کوي مو څه کوو موګه وخت سلم یو مقام ته څنګه د دورو په مقام هم نه وي په واسطه په زاره او پر شور ځان رسو د خلک اور چې موږ غلامان سي په هر صورت سره د مؤمنینو صفات الله جل جلاله ډیر ذکر کړی دي په دې آیت شریف کې صفات د مؤمن خاص مؤمن دی الله جل جلاله چې علماو د دې په ارتباط کې دا د ورځې په ارتباط صفات دي چې په ورځ کې د مؤمن بنده څه کوي څه رقم رفتار تعامل برخورد له انسانانو سره لري د شپې په ارتباط الله جل جلاله په بل صفات کې ورته وایي چې د شپې له طرفه دوی په قیام او په سجده کې دي والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما دا د شپې صفاتونه دي کله چې تناسی په کور کې بیا نو الله سره په ارتباط کې وي په سجده او په قیام کې وي د ورځې خلکو سره په ارتباط کې وي نو انشاءالله دوه دقیقې پاتې دي کوشش کوم چې دا قصه په دې دوه دقیقو کې خلاصه کړم په ارتباط دې صفت دې تواضع چې څومره یعنی متوازی انسان سی رقم صفات لري حضرت عمر رضی اللہ عنہ کله چې خلیفہ و غسان یو منطقه د پشام کې دی هم په هغه وخت کې د امیر چون نصارا و سره او د رومیانو د تسلط لاندې و د غوښتل کله چې دعوت ورسېده دې منطقو ته چون دی ملک و پادشا و خلک یې درلودل په حساب د نن ورځې قمندان و د نه غوښتلو سره یې چا پلاس یا قاصد تللی دی احوال وړی دی هغه پلاس ایمان راوړي یا کوم صحابي چې تللی دعوت ته د هغه دعوت قبول کړي ایمان راوړي دی ویلې چې زه به خپله ځم د حضرت عمر مقابل کې به درېږم او د هغه تر سترګو د هغه سترګو لاندې به زه ایمان راوړم د هغه تر مخه دغسې څو یو لک کسانو سره روان شو راغی مدینې منوره ته حضرت عمر چې کله خبر شو د ده په مقابل کې ووته و پذیرایي یې کړ در سړی راووختې چې راغی د ایمان راوړ کله چې ایمان راوړ ګورې د کبر مسله ده دلته او د تواضع مسله ده دا سړی چون پادشاه و د عزم او اراده د عمرې وکړله د حج عمرې ته لاړ کله چې په طواف کې ده ګرځي په طواف کې چون دا د پادشاهي لباس یې په ځان کې ده تواف کی یو ایرابی سره یعنی یو د لری پرتی سیمه نه څوک راغلی دا تواف کی نو د دې په خالي د چپن باندې راغلا کله د دې په چپن باندې راغلا د دې لوګي نه چپن ولوي دا مخه روان شي ګور یو خیرن پیران له کما باندې اوسره د ګرځي سپړې پرته کړو د سړی په مخ وېست په حرام کې په تواف کې چې ته څنګه خبر نه مونږ پیژنې من انا ز څوک یم ته مونږ په دې نه ځنه پلاني منطقي ملک خان یم دغه دې انا د انا کلمه یعنی ز د ډیره بد کلمه ده چې انسان جهنم ته رسي او متاسفانه په موږ کې ډیره ده حکم ماته سی وکړه ما خبرونه نه منله او زه د څه کارونه کوم ما څوک نه مني او ما دې سی وکړه کزنه وای دا نه کیده د سړی دا عربي کله ستوا خلاص راغی
را اصل راغی مدینه منوره ته حضرت امین المؤمنین عمر رضی الله عنه ته شکایت راو چې پلانې سړی دا وسې توف کوو داسې چپنې و دا سې او کورسو زیب چپړې و غره خیر سړی راغی ته ملک راغی کله چې مدینه منوره ته راو رسید حضرت عمر نو دا سړی بده چوپ کې اوسې بیا به ما ته حضرت عمر جلیږي او ما به پذیرایي کوي ولې دا ځل حضرت عمر پذیرایي نه کړ ورته جګ نه شو کله سره یې وساو چې زه امیر پاچا راغلم دا د اجراله براوم ورته ویل بلوه کې ستر هغه ته ایمان نه درلود ما پذیرایي کړی چې ته ایمان راوړې دی الله خاطر ته مؤمن زه ته یو شی دا چې ته جګې غوازې او سړی راغی پختر سړی راو وخت امارات ته پختنه ته وکړه ان شاء الله به وخت نیسه مې واده کړې معصوم کله چې راغی وی وخت نوم جبلا بن ایهم و یا جبلا تا د پلانې سړی د تونه شکایت لري په چپېړې د په طواف کې وهلې ده حرام کې چې هلته د وهل مانه دي دور دي وو د ما کار کړی ده والله چې حرام نه وای وازمه د دې ما په چپن باندې کوي کېده د څه حرام نه وای کور دی الله نه وای دی الله حرام نه وای ما وازم د خلاقه مانه حضرت عمر